کور نوې ژوند د بی بی سي رادیو یي ډراما. خونکی رحیم د کلی ملا ته ورغلی و او هغه ته یې د اقبال نقل وکړ چې نکلن هلک دی او د خپل پلندر د زور زیاتي له وجې له کوره تښتېدلی. ملا د اقبال د پلندر کار وغنده او ویې ویل چې د یتیم سرپرستی لوی مسؤلیت دی. اوس اورو چې حمیده له خپل خسر اکبر نه د څه شي د راوړو په تمه ده. لاړ خلام وا گرمه ده. های های لکوره بیرونم ستومانه ما او پا کور که میم قرار نکی. نپویگم چی دا غاوالی دا سیرم باری وی لکه چی کور که یو بنی آدمم نشته چی غجلی تا سر وقت کاره کی. آمیدی و آمیدی سوای اکبر کاکا دلتا راشا او پا کار می لند غگ را اوکی خود غارم باری ناوری چشوی تا توائیم داده درزم دا چوم را زند کهی داده در اغلم اکبر که که ستلی مشی ستلی مشی پریگ دا لگ با دی نورم نا وقتا کده و دیر جر را اغلی. ولی ما خوب کم غلط کار نوی کده چنگ دست بغسه نور با نوچه کهی پا دی وقتونو که دی دماغ دیر لوال شویده څو ځلی مې در ته غږ وکړ لکه چې د هیچا په خبره دې خیال نه راځي. خدای دې نیکې زه به ولې داسې کوم خو چې څنګه د غږ کزه راپورته شم. همدا راتګ دې ټول حال وایي. زه په سپینه ږیره یو ساعت درته ولاړ یم چې صبر د خان لور کله راوځي او ته په نخرو نخرو را روانه یې. له بدې ورځې په لاره وروځم. پښه مې سوځېدلې ده کاکا زر زر ګم نشم اخیستی ځکه خو لږ ځنډ وته. کوم څه دې په کار و؟ اوس دې پښه راته بانه کړه. زما کوم څه نه دي په کار شکر تر اوسه لاس او پښو نه یم غورځېدلی خو تا لکه چې په غوږونو کې مالوچ ایښی دي. مالوچ مې نه دي ایښی. چې مالوچ دې نه دي ایښی نو بیا د غوا رمباړې ولې نه اورې؟ له څه وخته چې خولۍ پر رمباړو خلاصه ده دومره څوک نشته چې یو ځل شپاله ته ورشي وګورو چې غوا وږې ده تږې ده که څه ټکه پرې رالوېدلې ده چې داسې ناکرارې کوي. قرار ناسته هر چا ته خوند ورکی. سمه ده زه ورځم خو په دې خوږه پخه د غوا کاله کول راته سخت دي. یوه غوا هم اوس په تا نه کاله کیږي. د غوا کاله کول سختي نه لري خو پخه مې سوې ده داسې نه چې ټپې په بده واوړي. کاشکې د ولسوالۍ بازار دی یو د سوې ملهم راته راوړی وای ځکه دا څو ورځې شو خو اوس یې هم سوی نه دی په کراره. ماغزه مې مه راخوره پخه دې جوړه تیاره ده په ټوپک نه ده لګېدلې چې اوس دې داسې ویر شروع کړی دی. اکبر کاکا رښتیا وایم اوبه یې پټې کړې دي بېخي په دې پخه سمه نشم ګرځېدلی. پوهېږم په دې خبرو غواړې چې د کور له کارونو نه ځان خلاص کړي. د کور کار به څه وي چې زه ورته سترګې پټې کړم خو اوس مې په خپل ځان اخته یم. که لاسي ځان ناروغه کړې هغه بېله خبره ده خو زه چې دې ګورم پخه دې بلا هم نه ده وهلې. ګوره له دې وروسته به د کور کارونو ته ځان تکړه کې او سر به نه غړی پوه شوې؟ نرګس میلمانه قبلوې وی سترګې مې روښانه په خیر راغلی. اوس ونه وایې چې په دې وخت کې دوی له کومه سوه؟ ولې به داسې وایم په راتګ مو څومره خوشحاله شم. راځئ راځئ په خیر راشئ. نرګس خورې د کلا دروازه مو په مخ خلاصه وه نو موږ هم همداسې بې له ټکټکولو نه دننه شو. ښه وایې لورې د کلا دروازه مو داسې خلاصه مه پرېږدئ خدای مکړه کومه ورځ کوم غل راپېښ سي اروا به مو هم پېشکه نه سي. ته ښه وایې زرمینې ترورې راځئ دلته په توشه کې باندې کښېنئ. ښه ده شازیې راځه ته هم زما څنګ ته کښېنه. ښه ده شکریا څنګه نه ښکاري
لکه چې چیرته تللې ده که څه؟ هغه خو د اوبو پسې نلته تللې ده، دروازه به هم له هغې نه خلاصه پاتې شوې وي. شکیبا به دروازه بنده کړې وی؟ هغه لکه چې ویده ده. تاسو همدلته کښېنئ، زه به لاړه شم چای به راوړم. راځه کښېنه، چای څه کوې؟ همدا لږ د مخه مې په کور کښې ډکه پیاله پرېښوده. خیر دی، دلته یې بیا وڅکئ. په تناره کښې ډک چای بر تیاره جوش اوبه دي، په یوه منډه یې تیاروم او بیرته راځم. راځه لورې، چای پرېږده، یوه شیبه به سره کښېنو. سمه ده. زرمینې ترورې، څنګه یې؟ ښه خو به یې؟ شکر دی ښه یم. شازیې، ته څنګه یې؟ د الله پاک مهرباني ده، زه هم جوړه یم. رښتیا د سمیولا له ناروغۍ نه خبر شولو، د هغه پوښتنې ته راغلي یو. خدای دې اجر درکړي. اوس څنګه دی؟ بیخي مې ورته اندېښنه شوه. ما او شازیې خپلو کې سره جوړه کړه چې یو ځل یې پوښتنې ته راسو. بله ورځ مجیدم په کور کښې وویل سمیولا ناروغه شوی، یو ځل یې پوښتنې ته ورشه. ایله چې نن وزګاره شوم او پوښتنې ته یې راغلم. بورې مشی، خدای دې د هر قدم اجر درکړي. اوس له دوا سره لږ ښه شوی، ګوندې وي چې بیخي روغ شي. شکر چې جوړ شوی. آمین. نرګیسی، یوه پوښتنه وکړم، خفه کېږي خو به نه؟ سل پوښتنې خو وکړه، ولې به خفه کېږم؟ په دا دومره جالۍ باندې څه کوې چې مخې ته دې پرتې دي؟ ځان ته جامې ترې ګنډې که څه؟ نه، له دې نه څوک جامې نه ګنډي. دا ګل خان له بازاره را وړي چې پاشه خانې ترې وګنډم. اوس لږه وزګاره وم، ماشین مې را واخیست چې هسې کار یې ورلنډ کړم. میاشتې ډېرې شوې وډار شولو چې هسې نه خدای مکه کوم بل څوک په ملاریا باندې اخته شي. ته هم ښه وایې لورې، رښتیا چې میاشتې ډېرې شوې دي. مونږ هم ترې دوو سپږمو ته راغلي یو، ټوله شپه یې له لاسه سم خوب نه سو کولی. ډاکټر ګل خان ته ویلي وو چې خپلې خونه دوا پاشي کوي او د شپې له خوا په پاشه خانو کښې سملئ، ځکه د ملاریا ناروغي له همدې میاشتو نه پیدا کېږي. ښه شو چې زما دې ورته پام کړ. د مجي پلار ته وایم چې له بازاره جالۍ راوړي چې پاشه خانه ترې جوړه کړم، ګوندې وي چې د شپې ارام خوب وکړو. مومنې، ته څنګه کوټه کښې سر په زنګون ناسته یې؟ لکه چې لوبه کښې چا در سره جنګ کړی دی. نسیمه، ستړی مشې؟ خیر یې سورندارې؟ ته کښېنه چې زه درته چای راوړم. چای نه څکمه. چې راغلم انګړ کښې عقیله، فهیم او ټوپو لوبو لګیا وو، او مومنه دلته ناسته ده لکه چې چا لوبو کښې خفه کړې ده. پرېږده یې چې ناسته وي. مومنې ته خدای داسې پلار ورکړی چې زړه یې له تیږې جوړ دی. خدای ته خیر کړي، دا خبره دې څنګه وکړه؟ کریم لالا مې ورته څه ویلي؟ څه به درته ووایم، خو کریم لالا دې داسې کارونه شروع کړي چې لیونه یې هم نه کوي. ورېندارې، سپېره خبره راته وکړه چې څه یې کړي، زما دې اندېښنه کړه. بس ورکېږه نسیمه، چې درته وی نه وایم نو ښه به وي. ته خو یو ځل ما پوهېږه چې کریم لالا مې څه کړي. مومنه د هماغه له لاسه په سرو سترګو دلته کوټه کښې بندۍ ناسته ده. ښه، زه پوه شوم، کریم لالا مومنه وهلې ده، ځکه هغه هم ژاړي او ته هم خفه یې. وهلې نه ده، خو ورته ویې ویل چې زه تر څو بېرته نه یم راغلی له کوټې به نه وځې. تا څنګه خبرې کوې؟ زما خو هېڅ سر پرې خلاص نه شو. کریم لالا ولې مومنې ته داسې ویلي؟ مومنې څه کړي؟ هېڅ هم نه دي کړي، فقط دومره یې ورته وویل چې ما هم در سره دغه فار دوکان ته یوسه. ښه، نو دا دومره خبره نه ده چې کریم لالا پرې مومنه خفه کړي. رښتیا دوکان ته څه شته تللی؟ دومره خبره نه ده، خو هغه ترې دومره جوړه کړه. ما ورته وویل چې د جامو مینځلو صابون راوړي. مومنې ورته وویل چې ما هم در سره یوسه. دا څه وایې؟ دا خو یې رښتیا هم ډېر ماشومانه کار کړی دی. کریم لالا نه خو زما داسې تمه نه وه. د هغه له لاسه نه زه د ژوند په خوند پوه شوم او نه یې په مومنې او فهیم ښه ورځ پیرزو ده. خدای به خیر کړي، ته دې ځان مه خفه کوه. یا به ورسره زه خبرې وکړمه او یا به ریم لالا ته ووایمه چې غوږونه یې ور خلاص کړي. مومنې، اله نو اله اله، ما ورېرې شابسي، اله راجېږه شه ورېرې، اله
راځه چې زه دې دکان ته یوسم چې هر شی دې خوښ وي او هغه درته اخلم. ما یې وړه نسیمه، هسې به ته هم له کریم سره په جنجال واوړې. هغه خو درته معلوم دی چې زړه تشولو ته بانه پیدا کوي. وریندارې هېڅ خبره نشته، بس زه پوه شو کریم لالا، مهمه دا ده چې مؤمنه خوشحاله شي. ما خو درته وویل چې مه وړه، که تا ته څه ونه وایي نو یا به مؤمنې ته په غوسه وي او یا ما ته. که پخه مې روغه او بې درده وای، دومره وخت کې به مې څو کارونه کړي وای چې به زر د انګړ جوړ کول خلاص شي. دا څه ګردونه دې جوړ کړي دي؟ واه مې دې لیدې. ستړی مې شو، شکریا ترورې، په خیر راغلې. خوشحاله شي، په ټکري دې پوزه بنده که، خدای مکه ګرد ناروغه نه کړي. هر وخت چې انګړ جوړو کوې نو اول لږې اوبه شینده، بیا ګرد نه کوي. کور کې اوبه کمې وې ترورې، ځکه مې همداسې جارو کول شروع کړل. رښتیا زرمینه څنګه نه ښکاري؟ بیا خو به چېرته لاړه نه وي. زه خود یم آغیلی دوته راغلی یم. په کوټې کې ده، زه همالته ورشه، زه د جارو خلاص کړم، زم درځم. ورځم، دې ګرد کې درېدل رانه نه شي نور. خو رښتیا دا په تا څه شوي دي؟ ولې څه راباندې شوي؟ دا ګوډه ګوډه څنګه ځي؟ پښه دې اوښتې که څنګه؟ هېڅ هم پینې دې شوي ترورې، دا څه وخت شي چې لږ درد کوي. هسې پاسې خو درد نه کوي، خامخا به یا اوښتې وي یا به دې په کوم شي ژبله کړي وي. ښه یم ترورې. ما ته خو داسې ښکاري امیدې چې د مانه کومه خبره پټوې. خدای دې نه کړي، ولې به درنه خبره پټوم؟ خو درته مې وویل ترورې چې دا څه وخت کېږي لږ درد پیدا کړی، ځکه داسې ګوډه ګوډه روانه یم. نو ولې کلینیک ته نه ځې او غم یې نه خورې چې په ځان داسې سخته تېروي؟ وی شکرې ته ستړی مه شې، دا په کومې خوشحالۍ کې دې لاره راغلطه کړه. خیر اوسې زرمینې خورې، د ما خو ډېر وخت وشو چې راغلی یم. ښه دی چې د کوټې نه راووتې. ښه دی چې راغلې، راځه کوټې ته، ګرد کې ولې ولاړې؟ امیدې څه شي ته دې دلته درولې؟ خو کوټې ته به دې راوستې وای که نه؟ ما خو ورته وویل چې ترورې کوټې ته لاړه شه، چې دلته ګرد دې ونه وهي. د هغې ګناه نه ده زرمینې خورې، زه ورسره ودرېدم او خبرې مې ورسره اوږدې شوې. دا خو فقط دې ته پرېږده چې خلکو ته له موږ نه شکایتونه وکړي. وای خورې، ته اوس زړه په دې ماته شوه، ما ته یې شکایتونه نه دي کړي. خو پښې ته مې پام شو، پوښتنه مې ته وکړه چې څه پې شوي. راځه راځه چې کوټې ته ځو، په پښه یې هېڅ هم نه دي شوي، زړه کې ورته مه خوره. نو چې څه پې شوي نه دي، دا ګوډه ګوډه والې ځي. وای خورې، تا ته د اوسنۍ زمانې ګورګانې نه دي معلومې چې هسې له کار نه د خلاصېدو لپاره مکر کوي. راځه کوټه کې به چنګ وڅکو او کیسې به م وکړو. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډرامه. زرمینا او شازیا د سمیع الله په پوښتنه تللي وو چې د ملاریا په ناروغۍ اخته شوی و. خو نرګس د خیاطۍ ماشین ته ناسته وه او هغوی ته یې وویل چې د میاشو نه په عذاب ده او د کور ټولو غړو ته له جالۍ نه چې ګلخان له بازاره راوړې پشهخانه ګنډي. اوس په ډرامه کې اورو چې احمد او ثمرګل خپلو کې څه سره وایي. هغه لکه چې ثمرګل دی. ثمرګله و ثمرګله، ودرېږه، زما غږ لکه چې نه اوري.
ته صبر چې غږ مې لوړ کړم. و سمر ګله یوه شېبه ودرېږه. احمده دا ته یې څه دې ویل؟ درته ولاړ یم. یوه شېبه صبر وکړه، دا دې درغلم. راځه راځه بېغمه راځه. سمر ګله ستړی مشي. ته ستړی مشي، خیرت و چې له دومره لرې ځای دې نارې راوهلې. هو خیرت دی، دا راته ووایه چې په کومه خوا روان یې؟ د خیاطۍ دوکان ته روان یم. ته چېرته ځې؟ ځم د ولسوالۍ بازار ته ځم، د کور یو څه سودا کمه وه، هغه راوړم. بیا خو ښه ده، تر بازاره به سره ملګري یو. هو په لاره به ورو ورو سره غږېږو. په کور څه حال دی؟ کراري ده؟ د خدای فضل دی، خیر و خیرات دی. امیده خور مې څنګه ده؟ هغه هم ښه ده. څنګه دې د هغې پوښتنه وکړه؟ څه شی خو به دې اورېدلی نه وي؟ نه نه څه مې نه دي اورېدلی، هسې مې دا څو ورځې امیدې ته زنګ وهه خو ټلیفون یې بند دی. ښه ښه. هو نو ځکه مې له تا نه پوښتنه وکړه، لږ اندېښنه مې وه چې ټلیفون یې ولې بند دی. ما ویلې چې خیرات وي. اندېښنه مه کوه، کومه خبره نشته، ټلیفون یې خراب دی، ځکه به زنګ نه ورځي. ټلیفون یې خراب دی؟ هو دا څه وخت کېږي چې خراب شوی. نو قمبرګل یې ولې نه ورته جوړوي؟ ټلیفون خو ضروري شی دی، که هغه نشي جوړولی ما ته به یې ویلي وو. قمبرګل خو په کور نشته، ولې ته نه یې خبر؟ او که هسې ځان نه خبروي. څه قمبرګل نشته؟ نو چیرته دی چې نشته؟ ته هم ځان اوکی بولې چې لا تر اوسه پرې خبر نه یې. نو زه څه خبر شم؟ چا خو راته نه دي ویلي. قمبرګل په قاچاقي لارو باندې خارج ته تللی دی، هغه هم ستا د خور د لاسه. دا څه وایې ثمرګله؟ زما خور څه کړی دي چې داسې خبرې کوې؟ لږ خو مې پوه کړه. ستا د خور د فرمایشونو پوره کېدل نشته. قمبرګل لالا مې د همدې غوښتنو له لاسه کور پرېښود. داسې به نه وي حمیده، زه پېژنم هغه هېڅکله له چا څخه بې ځایه غوښتنه نه کوي، په لږ شي هم قانع کېږي. که یې ته پېژنې زه هم پېژنم، اوس موږ ټولو ته معلومه شوې ده. څه ووایم؟ زما زړه خو یې نه مني. وې منه، همدا حرص او بې ځایه غوښتنې وې چې قمبرګل ځان خطر ته ورکه او په قاچاقي لارو روان شو. زه حیران یم چې زه ولې نه یم خبر شوی، ما ته خو تر اوسه چا څه نه وویلي. شاګردانو شور مه کوئ، کراری کښېنئ. آفرین، نو اوس کتابونه در واخلئ چې نوی درس شروع کړو. وای میښی دی. آرام آرام، زرغونې څه کیسه ده؟ ولې وډاره شوې؟ معلم صاحب، صنف ته میاشی راننوتی، له هغه نه وډار شوم. ټولګیوالې مېلسې راپورې خاندي. شاګردانو مه خاندئ، زرغونه خو بې ځایه نه ده ډاره شوې، میاشی خو ډېر خطرناک شی دی. څنګه خطرناک شی دی معلم صاحب؟ وګورئ مینه وډاره شوه. زه ډاره شوې نه یم معلم صاحب، هسې مې پوښتنه وکړه. ما هم در سره ټوکې وکړې، خبره مې دا کوله چې له میاشو څخه ډول ډول ناروغۍ پیدا کېږي. کومې ناروغۍ معلم صاحب؟ راته یې ووایه چې موږ هم پې پوه شو او ځانونه ترې وساتو. درته وایم، له دغو میاشو څخه کله کله د ملاریا ناروغۍ پیدا کېږي. دا څنګه ناروغي ده؟ ډېره خو به خطرناکه نه وي؟ که څوک احتیاط ونه کړي او ځان ترې ونه ساتي نو خطرناکه ده، سړی ډېر په عذابه وي. نو څنګه به یې وپېژنو معلم صاحب؟ دا یو میکروب دی، کله چې دا میکروب د میاشي بدن ته ننوځي او بیا میاشي یو څوک وچیچي نو میکروب د هغه کس بدن ته هم ننوځي. هو کله چې څوک پرې اخته شي نو سړه او توده تبه، سردردي، د ځان درد، ستړیا او ځینې نورې نښې پکې پیدا کېږي، کله کله یې زړه هم بدېږي. نو دا خو ډېره بده ناروغي ده، ښه ده چې خبر دې کړو معلم صاحب. مینه رښتیا وایي معلم صاحب، اوس دام راته ووایه چې ځانونه څنګه ترې وساتو. ښه خبره خو دا ده چې هغه ناپاک ځایونه د کور او کلي له منځه ورک کړو چې میاشې پکې راټولېږي، لکه د ناپاکو اوبو ډنډونه او د کثافاتو ډیرانونه. پوه شوم معلم صاحب. او بله خبره دا ده چې له میاشو څخه ځانونه وساتئ چې ومو نه چیچي. د شپې چې ویده کېږئ په پشهخانه یا جالۍ کې دننه پرېوځئ. نو زموږ کره خو پشهخانه نشته، زه څه وکړم چې میاشې مې ونه چیچي؟ آسانه ده، چې پشهخانه نه وي بیا د کوټې په کړکیو او ور باندې جالۍ ټک وهئ چې میاشې کوټې ته در نه شي. پوه شوم، همداسې به وکړو.
ډېرې ښې خبرې دې وکړې معلم صاحب. موږ به په کور کښې ټولو ته دا خبره وکړو چې له ملاریا څخه ځانونه وساتي. هو، زه هم په خپل کور کښې وایم. شاباس شاګردانو، تاسو ټول په خپلو کورونو کښې همدا خبرې وکړئ او ټولو ته ووایاست چې له ملاریا او میاشو ځانونه وساتي. هو رښتیا، که مو په چا کښې دا نښې ولیدې ورته ووایاست چې ژر ډاکټر ته ولاړ شي. دا ناروغي چې یو وار قوي شي او ډېر وخت پرې ووځي بیا نور هم خطرناکه کېږي. دا څو دوړې دي؟ اول خو به دې لږ او پاشي کړی وای، بیا به دې انګړ جارو کاوه. پخه دې کاله ته دننه کړې نه وي چې بیا غالمغال شروع کړي. ښه درته وایم، ته دې خاورو دوړو ته وګوره، بېخي څوک سترګې نه شي غړولی. لږې اوبه به دې شیندلې وې، بیا به دې جارو پرې راخیسته. غفاره بې اوما چې ځان مه خولې کوه، ستا له ویلو پرته ما اوپاشي وکړه. خو نن لږ هوا ګرمه ده، بېرته زر وچه شوه. توره کوه یې، ډېر متلونه راته مه تېروه. که چې زما په هره خبره کې دلیل ونه وای، زړه دې تور دی. اوس یې څوک په تا سپینولی شي؟ د دې په ځای چې خیر ویسي او کور ودانۍ راته ووایې، داسې څه وایې چې طبیعت دې راته خټه کړ. زما په ډېر کار ملا ماته شوه او ته راته غورېږې. ګل مکۍ، زه دې له جارونه تېر یم، اوس یې پرېږده، نورې دوړې مه جوړوه. چې دا مخ او لاس مې پرېمینځم، بیا ته پوه شه او جارو دې. خدای دې وکړي چې تر بېګا پورې جارو وهې. ښه ده، دا د جارو مې کېښوده، مخ او لاس دې اوس په کراره پرېمینځه. وزه دې دلته ایښې، خو یو څاڅکې اوبه پکې نشته. خیر، غوسه مه کوه، دغه چاټۍ ده او دغه هم لوټه، اوس به یې دستي درته ډکه کړم. چې اوس یې ډکوې، خو دا به دې مخکې ډکه کړې وای. دا ډېر ویل هم خوند نه کوي. دا دی دستي ډکه شوه، در وایخله. رایکه، بسم الله. ګل مکۍ، یو خو ستا د خور د لاس هم نور نو پوزې ته راغلی. حیران یمه چې څه وکړمه او څه ورته ووایم. غفاره، دا څنګه خبرې دي چې کوې؟ لکه چې زړه دې بل ځای ډک دی، خالي کوې یې په ما. اوس دې بله بانه پیدا نه کړه، زما خور دې راته بانه کړه. د خور خوارکۍ مې څه ګناه ده؟ یو ته خوارکۍ یې او بله دېم خور. خو سمه خبره وکړه چې څه یې کړي چې داسې وایې. د دوکان ور مې لا خلاص کړی نه وي چې ټېلېفون ته مې شا په شا زنګونه وهي. د دې د لاسه خپلې دوکاندارۍ ته نه خوشې کېږم، او کور کښې بیا ستا دا بې سرشتیتوب مې زړه خولې ته راوستی دی. هغه خوارکۍ مجبوره ده، ښایسته زوی یې له کوره وتلی او بې درکه دی. زوی ته خو یې زما لړمون هم شین دی، خو زه داسې نه شم کولی چې خپل دوکان ته غټ یو منی کلوپ ور واچوم او کلي په کلي د دې زوی پسې وګرځم. دا خو پوهېږي چې زه م غریب کار دوکاندار سړی یم، خپل کار او ژوند لرم. د کور د خرڅ خوراک مصرف راپسې دی. زما د خوارکۍ خور دې الله مل شي، د هغې مسکینې بل چا ته مخ نه اوړي. تا ته چې ونه وایي نو چا ته یې ووایي؟ کاشکې چې زما په وس پوره وای. څومره مې چې وس وو ورپسې مې لټه وکړه، خو چې نه پیدا کېږي زه نو څه وکړم؟ چې اقبال پسې وګرځم، د خپل کار او روزګاره وځم. خیر دی غفاره، نن مې خور ستا مرستې ته اړتیا لري. د اقبال په پیدا کولو کښې مرسته وکړه، ګوندې وي چې پیدا شي. اور ښه سم شوی دی، ډوډۍ هم سرې سرې پخې شوې. ښه دی پیرکیم په همدې یو ځل راپاخه شول، ماوې که بیا اور واچوم یو کار به مې دوه سي. ستړې مه شې مورې. ته ستړې مه سې زویه، په بخت بیداره یې، په ډېر ښه وخت کښې راغلې. ته مې هسې زړه راښه کوې، په بخت چې بیدار وای اوس به په بنګله کښې کرار ناست وای. کېکه زویه، راځه دا د بنګلو خبرې پرېږده. داسې پیرکي مې درته پاخه کړي چې بنګله به دې یېره سي. یاره مورې، له لاسونه دې قربان شم، ستا په لاس پاخې شوي پیرکي خو په سلو بنګلو هم نه ورکوم. راځه دلته کښېنه، تا ته مې پاخه کړي دي، تاوده تاوده یې در مړۍ که، چې ساړه بیا خوند نه کوي. در واخه راکه. خیر یوسې مورې، لاسونه دې دردمند مشه.
دا څومره خوندور دي، وایم په لاسو د برکت څخه په دې پیرکیو چې تا پخه کړي. داروګېشه زویه، ښه په مړه ګډه یې وخوره، ستا د کدو پیرکي خوښېږي، نو ځکه مې ښه پریمانه درته پاخه کړي دي. ته دې راته ژوندی وې، چېرته ده حمیده؟ دلته شاوخوا خو نه معلومېږي. د هغې نوم خو مه راته اخله، هغه ده په اشپزخانه کې ده. لکه چې بیا مکر کوي چې ته کار پرې ونه کړې. زویه، مور ته دې داسې په کمه سترګه مه ګوره، دا همیدې مکرونه په ما نه چلیږي، داسې به یې لارې ته راولم چې حیران به پاته سې. هغه څنګه مورې؟ اوږده ورځ مې په مخ کې ده، داسې په کراره یې نه پرېږدم. په خبره دې پوه نه شوم. ته راته غوږ ونیسه، پوه به سې. دا لږ مخکې مې شپور په پا کوي او اوس هم لوښي مینځي، تا په رضا پوه نه سوه، مجبوره چې له دې سره به په خپله ژبه خبرې وکړم. آفرین مورې، وایم ډېر ښه کار دې کړی. څوک چې په رضا پوه نه شول، د هغه سره زور په کار دی. ته م همداسې کوه، له زوره کار اخله. او زما هم نور حوصله را ختمه کړې وه، دومره د زړه زور نه دی را پاته چې هره ورځ د دې دعوې او دنګلې واورم. له دې وروسته به یې زه هم خوښه شم. په رښتیا هم چې د انسان پیژندنه ډېره سخته ده. څنګه دا خبره در په زړه شوه؟ حمیده درته یادوم، دا دومره وخت کې مونږ د هغې اصلي څېره ونه پېژندله. خو له کله نه مې چې قمبرګل ورور د خارج په سفر تللی، خپله اصلي څېره یې ټولو ته ښکاره کړه چې دا څه رقم ښځه ده. ښه شو چې درته معلومه شوه، ما خو حمیده له اوله پېژندلې وه، خو تا او ستا پلار یې ننګه کوله. بله دا چې هغه وخت قمبرګل هم په کور و. چې په کور و نو څه؟ د هغه لحاظ او خاطر مې کاوه، او څه مې ورته نه ویله چې قمبرګل خفه نه سي. مونږ نه څه پوهېدو چې دا به دومره مکاره ښځه یې. خو خیر، مایی چې هر کله له اوبو راوباسې تازه یې، اوس هم دومره ناوخته نه دی، له دې وروسته یې مکر ته نه پرېږدو. نوی کور نوی ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. غفار ګلمکۍ ته وویل چې د خور له لاسه یې پتنګ دی، هر شیبه یې موبایل ته زنګ وهي او د دکاندارۍ له کاره یې باسي. ګلمکۍ له غفاره وغوښتل چې خور د خپل زوی اقبال په خاطر پریشانه ده، د هغه په پیدا کولو کې دې مرسته وکړي. له بلې خوا احمد کور ته راځي، خو ډېر ناکراره او پریشانه دی. احمده، سودا دې راوړې؟ خو څه شي ضرور په کار و، هغه دې نه دي راوړې. څه شی یادوې؟ څه شی دې چې غوښتي و ټول مې درته راوړي کنه. ما درته ویلي وو چې کور کې غوړي نشته او خامخا یې درسره راوړه، خو تا غوړي نه دي راوړې. او دا خو بیخي زما له یاده وتی وو. ځه اوس یې پرېږده، چې بل ځل بازار ته لاړم غوړي به هم درته راوړم. بل ځل په سودا پسې کله ځې؟ همدا اوس دومره غوړي نشته چې ماښام ته پکې دیګ وکړو. چې نشته نو لاړه شه او له ګاونډیانو یې راواخله، دومره ضرور نه دی چې زه پسې همدا اوس لاړ شم. ما خو درته نه دي ویلي چې همدا اوس پسې لاړ شه، فقط یاده مې درته وکړه. فکر مې ډېر خراب دی پلوشي، د خبرو او سلام نه لرم. ښه به وي چې لږ مې ځان ته پرېږدې. خدای دې خیر کړي، څه شوي چې فکر دې ورته داسې خراب دی؟ څه هم نه دي شوي، ډېرې پوښتنې مه کوه. دا له څنګه خبرې کوې؟ هر څه چې شوي وي سپینه یې راته ووایه. له بازار نه چې راتلمه نو په لاره مې ثمرګل ولیدو. له ثمرګل سره خو به دې بیا بس نه وي کړی. بس مې ورسره نه دی کړی، خو زما له غوږه یوه خبره تېره کړه، هماغه مې فکر خراب کړ. د څه شي خبره؟ ته خو ما ته مه وایه چې پوه شم. یو ځل مې ویله چې د سودا ګنډه کېږدم او سابه یې ور په مالګه کړم، خو بیا مې صبر وکړ. احمده، زړه دې راته خولې ته راوست. ثمرګل درته څه خبره کړې چې ته داسې ورته خپه او اندېښمن یې؟
سمرګل په ملنډو راته وویل چې قمبرګل ستا د خور له لاسه کوره وطن پرېښوده او په قاچاخي لار خارج ته روان شو. نو قمبرګل کله خارج ته تللی چې سمرګل درته داسې خبره وکړه؟ زه هم همدې ته حیران یم. خدا خبره یاسې پاسې نه ده کړې، حتمان کومه خبره شته. زه ته دې فکر مه خرابوه، کیدای شي هسې ټوکه یې درسره کړې وي. زه ټوکه پېژنم، ماشوم نه یم. خامخا څه شوي چې موږ ترې خبر نه یو. نو که دا خبره رښتیا وي، بیا خو به مې مور او پلار زه حتمان خبرولم. کیدای شي له تا به هم د دې لپاره دا خبره پټه کړې وي چې خفه بشي. زه خو فکر نه کوم چې داسې کار دې شوی وي. ثمرګل بس ستا د ځورولو لپاره درته دا خبره کړې وي. دا دی، ما درته وویل چې د دې خبرې شاته کومه خبره شته، خو موږ خبر نه یو. چې هره خبره وي ښکاره بشي، زړه دې ورته مه خوره. هر څومره زر چې کیږي زه باید په حقیقت پوه شم. پلار کره دې ځم او له امیدې پوښتنه کوم چې په اصله خبره پوه شم. ته صبر چې د سماور د شیرني خو وګورم چې خوندور دی او که نه. څومره کلک ده په سره تویر چې داسې ښکاري چې ناسکه له مخته جوړه شوې. نه ماتېږي، د خولې خوند ډېر خراب ده. لږ په سره تویر چې د کباب مزه مې له خولې لاړه. دا هلک خو د غبار د ښینې زوی نه دی؟ ما ته خو داسې ښکاري چې یو ځای مې لیدلی. ته صبر چې غبار ته زنګ وخوره. تلیفون روخ شو. بله ملک صاحب آدم خانه، ستړی مشی؟ تم ستړی ماشی غفاره. لک پس راتیر چه زرد و لسولی بزار تا زن رو رسوا. هلا هلا نوخت کوم ها. چه کیسه دا؟ در چه معلومی گه چه پردل ده دکان سودا خیرات کریوی و پا خلق ریویش ده توکو وقت نده ای پا من در راش دلتا میاو علک ولی دا دست را تخکاری چه ستا ده خین زوی بوی. چیرته دی ولی؟ هم دلته دی ولسوالی بازار کې. دا اوس مې هم مخ ته ولاړ دی. لږ پس راتېر شه، زه د بازار په سموار کې ناست یم. زړه خو یې نه منې، هسې به دې په بل چا د اقبال ګمان کړی وي. ته لږ سم ورته وګوره. خبره واوره غفاره، ادم خان تر اوسه له دومره سپین ږیری نه دی چې سترګې به یې کار نه کوي. لږ پس راتېر شه، په رڼو سترګو یې وینم هغه ده مخامخ څو ګامه لرې راته ولاړ دی. نخیرات هوه، څنګه ښکاری؟ لک پس راتید شه، سپری جامع پتندی ده نه اولاسو یا اولاس کلو علک ده. ما تا دا سه ښکاراشو چه یو زای میلی دلی زکه می تا تا زنگو هوه. سروه هوه، راش چه زمان ملتوه چه بخبول سرگو میلی دلی چه اختیق بالده هوه که نه. نه وقتا کوا ما، لک پس راتید شه زر زر نوره سوا. اصلا چه لده هم چه سپکی پی. سمدا درغله به خواسی نه چې سرګردان شم او همدا لکه اقبال نوی زړه دې ما خو غاړه در باندې خلاص کړه. لکه پس راته چې نو راستا خو که کرا دې او کنه راځي. سمدا ته یو غږ به وکړه که اقبالو نو مخ به در واړی. دا دې هم ښه چل را وښو. ته صبر چې غږ به وکړم. اقباله و اقباله څه وشو؟ وی دا لکه خو وتښتیدو ډېر په منډه ولاړ. لکه چې اقبالو لکه پس راتل شه، ما خود در تاویل چه هم داده خو تا نمانه اوز دن الله سا اوود. خیر دوم را دره که معلوم شد چه ده ولسوالی پا بازار کده. نور بخده خیر کی نو ده خدای پا من، ما ده هم دل پا رزنگ در تاویلی و بور ده وادان. خوالی نویل چه اقبال پا سماوار کسه کول دوده ی خوڑه؟ نه دوده ی خوی نخوڑه. د سماور ملک ته یې لاس نیولی و او زری یې ورته کولی. لکه پس راتېر شه، داسې معلومېده چې یو څه ترې غواړي. سمه ده، زه نن یو څه کار لرم، سبا به که خیر و د ولسوالۍ بازار ته لاړ شم. ټلیفون یې بند کړه؟ دا دی ده، تر اوسه یې د ښینې زوی نه پیدا کېدو. اوس چې پیدا شو بیا دومره بې پروا شو. عجیبه ده. نام خوده، نام خوده، نام سکنو بطول زوانه دیم پاریدی، ناس تیارم لطوی دیر آواتیلی
اوس به د اوبو ناپاک ډنډونه په یوه شیبه کې پاتې شول. اوهو رحیم دار استاد، ته ولې له ماسک او دستکشو پرته راوتل؟ په داسې ورځ خو باید ډېر ډېر احتیاط کول. څهشه پاکې څنګه یې احتیاط رحیم دادا نامراده، تا ته د ویشي ګلخان دا وایي چې ولې د دستکش دې په لاس کړي او پوزه دې د پټه کړي. دادا چې کنو چې کلي له منځه د ډنډونو ډېر اړنو ایستل خو دومره خبره نه ده، دستکش ولې ورته په لاس کړم؟ دا ډېر ډېر مهم خبر پلیز. لور د لمخه ګلخانه، تا خو داسې ځان جوړ کړی لکه د کلینیک ډاکټر چې عملیات کوي. یاره ناظره به بر سره له خندا دې پټم. دا ته چې کنو حقیقت دې ویې حقیقت دا ته دې ویل شي ناظر خو په حقیقت پوهېږو کې له مهره یو دی ورته ووره لکه ډاکټر داسې ښکاري. ناظر انکل پلیز، هر وخت ټوکې مه کوه، دا ډېر ډېر مهم خبر. څنګه مهمه خبره ده؟ لږ د لمخې ته خو یې راته ووایه کنه. ما دا ویل چې په نورو کارونو کې که ټوکې کول هم پروا نه لرل، خو له خپلې روغتیا سره باید ډېر احتیاط کول. ګلخانه وراره، موږ هم بې احتیاطي نه ده کړې، بلکې له پوره احتیاط سره راغلي. رحیم دا رښتیا وایي، موږ هر وخت احتیاط کوو له خیره سره، که یې نه منې درته ثابته به یې کړم. نو نو، زما مطلب دا چې ملاریا ډېره خطرناکه ناروغي د ناپاکو اوبو په ډنډونو کې خامخا پیدا کېدل. اوس چې موږ د ناپاکو اوبو ډنډونه ډکول، نو باید چې خپل مخ او لاسونه سم ساتل. تا ته دې ویل چې که یې ونه ساتو نو څه به وشي؟ نو داسې نه وایه پلیز. د ملاریا د میاشو ځالې په همدې ناپاکو ډنډونو کې پیدا کېدل. موږ د همدې لپاره راتلل چې د هغوی ځالې رنګول چې له شره خلاصېدل. را ناظره ګلخان، ښه خبره لورې د لمخې، نو ته وایه چې دا میاشې به موږ وچي شي؟ هو دا چې کنو همداسې ده. څوک چې دلته کار کوي باید خپل مخ او لاسونه پټ کړي. اوکې رایندار استاذ، ډېره ښه خبر کول. که دا میاشې څوک چې چل خامخا په ملاریا اخته کېدل. تا ته دې ویشي ګلخانه، ډارهیې به مې نه، ګنې بیا په منډه خپل کور ته ځم. ګلخانه وراره، د ناظر ایمان ما ته معلوم دی، باقي دا خبرې ورته مه کوه، ډارېږي. نو نو ته نه ډارېدل پلیز، زه دا خبره د احتیاط لپاره کوم. یو ځل بې احتیاطي کول نو هم ځان او هم کورنۍ سرګردانه کول. اوکی زیم احمد، دروازه خلاصه کن. وی احمد، تی داده در اغلم. احمد ستره میشی؟ خوارم اشه امیده، تی ستره میشی؟ رزا کورتا، ما گمانو کر چه پردی سری بوی. ما ده غگ و پیجندو، زکه میدر تا ویل چه دروازه خلاصه کن. دی خواتا رزا، حجری تا مزا، اکبر که که و سمرگل پکور که نشتا، زما کودی تا بلال شو. سمه ده، درزه. زرمینه ترور هم ده گواندی کرده تلیلی. امیده، ده بخده پسی شی شویده، ولی دست گوده گوده روانه ای. آقا، حسی، هیچم بینی دیشی وی سمه روانه ایم. سمه خو نه روانه، او گوره بخده دیر پا احتیاط در پسی پورته کوی. چه کیسه ده؟ حسی لک خوگ شویده. پسی شی خوگ شوی، را تا او های اندیک نمیشوه. پریده ای. و دریگه امیده، ریختیا را تا وایه، یو کیسه خو خام خواسته، خو ته مانه پتوه. دلتا مداریگه، رازا چه کودی دلار شو، حال تا با هم چای در تا تایر کرم، هم بسر وغه گیگو. نه کودی تا ندر سرازم، تر سو چه اصلی خبر را تاو نکره، نه نه نوازم، بیر تا لامده زای گرزم. پخته نمکو احمد امرو را، زما پا قسمت طور خوری آموختی. ما خود در تاو ویلی چه یو خبر خام خواسته، حالا را تاو وایه. پا خبنده می جوشی و برا تویشوی، او اسم زیده. نو خلق احتیاط بده کهو،
چای دې پخاوه که څنګه؟ هو چای مې پخاو چې ثمرګل ووهلم او ډکه چای نکه د نغري د پاسه پخې باندې مې راولویده. څه شی ثمرګل ووهلې؟ هو خو ښه چې په نور ځان مې اوبه راتویې نه شوې، یوازې مې پخه پرې وسوځېده. ته دا نورې خبرې پرېږده، دا راته ووایه چې ثمرګل ولې ووهلې؟ دومره زړه یې له کومه کړ چې په تا لاس پورته کړې؟ وای وروره لږ ور وغږېږه، ګاونډیان به دې غږ واوري. وای دې وري، پروای نه لرم، زما ځواب راکړه، وایم ولې ووهلې؟ پرېږده یې، له کوره یې راته سور تنور جوړ کړی. ډاکټر ته یم لکه چې نه یې بیولې، تر اوسه لا په پښه باندې سمه نشه تللی. ها ډاکټر ته مې چیرې بیایي؟ یوازې ملهم هم راته نه راوړي چې پرې غوړې کړم او لږ درد کراره شي. زه به درسره ګورم ثمرګله، ته خو د لستوڼي مار وختې د لستوڼي مار. چیرته ځې احمده وروره؟ خبره مې واوره. نورې خبرې نه اورم، زه ولاړم. زما په خاطر چا سره جنګ ونه کړې؟ تر څو مې چې ستا غچ نه وي اخیستی خوب راباندې آرام دی.